بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما ګران خواږه دوستانو، چرته چې وي ښاد او آباد اوسئ. نن مهم خبرو کې خو لکه وړه خبرونه ډېر دي، هغه به درسره زر شریکوم چې دې وخت کې کم تاسو وینئ حالات کم طرف ته روان دي او تاسو ځان خبروئ. ډېر خبرونه به تاسو وینئ، خو موږ کوشش دا وي چې کم تصدیق شوی چې تاسو سره مخته کیدو. یو خو به د خیبر پښتونخوا حالاتو باندې او ورسره چې کم تورخم بونډر بند دی په هغه باندې سوره نقصان یا افغانستان کېږي یا پاکستان کېږي، بیا خاص کر پښتنو کېږي یا خیبر پښتونخوا دی وخت کې سرکاري ریکارډ باندې کوم سوره ربا نقصان وشو. ورسره چې کم افغانستان سفیر ربللی شو او بیا نه بعد صورتحال څه دی افغانستان سره او په افغانستان موجوده صورتحال کې کم طرف ته روان دی. پاکستان په موجوده صورتحال کې کم دباو کې گیر دی وخت کې چې کم انډیا طرف نه هم هغه شو، بل کم دباو دی غټ دباو دی. خو پاکستان تحریک انصاف شنن غټ خبر تاسو سره کیږي. عمران خان په حواله سره بشر بی په حواله سره چې کم جیل ورته وشو، په دې حواله سره هم تفصیل مخې ته راځي راولم چې د کیسه نکاتی او مخکې څه کیږي لګیا ده او ورسره چې کم دباو دی پاکستان اصل دباو یا اصل سازش لا دیو کی چې سازش نه بچ شي، هغه د امریکا سازش دی چې امریکا یو طرف ته خودل تک کې خولې، خو اصل مقصد چې کم په د غزا کې امن پیس حواله سره چې کم هغه یو پلان ترتیب کړو یا امن حواله سره کوم خبره کیږي د فلسطین په حواله سره، نو اصل کې د اسرائیل دغه یو ایجنډا صدا او پاکستان څنګه په دې سازش کې یا پاکستان نه بلکې اسلامي ممالک چې څومره دي، سعودي عرب دی، نور دي په دغه کې خو افغانستان نشته، خو بهرحال ترکی هم هغه نو وستلی شوی دا، خو دا نور دغه گیم صدا او س خپل کې مسلمانان خو همیشه جنگوي، خو دغه اوس ښکارا یو داسې صورتحال دی چې دینه حالات علمي یو داسې غږ جوړېدی شي، جنگ جوړېدی شي چې بیا نه ختمېدونکي جنگ به وي. په دې صورتحال باندې هم راځم خپل بس راوړ خبرونه شامل کما چې کوم دی وخت تحریک انصاف تاسو ګوري ډېر سخت په سختۍ کې دی، ډېر زیات په کې راغلی دی، ګیرې کې راغلی دی قیدینو ته چې کوم غټ غټې سزاګانې کوټ لک بعد جیل نه تاسو ولیدل چې راغلل چې کوم راشد یاسمین ویا نو چې کوم لیډرانو او تلس کاله هغه میلاو شو. اوس چې کوم عمران خان او بشر بیبي ته ولس کاله جیل همداشان د جرمانې دا نن سار دا خبر فیصله وشوه، یعنی دې منې کیس روانو او په دې منې ډېرې خبرې هم شوي وي او دغه اصل کیس دا دی چې سعودي عرب نه چې کوم هار میلاو شوی بشرا بیبي ته سونې ولا هغه کې هیرې وې دا وې هغه توشخانه کې نو جمع کړی، یعنی یا کم قیمت باندې روباسلی او بار مارکیټ کې خرڅ کړی دی یا څه کړي دي، خو هغه تفصیل مخې ته هغه هم نه کوور چې څه هغه، خو بهرحال په هغه کیس کې هغې راګیر کړي شوي ول، خو توشخانه ون و بیا ورپسې سایفر و، اوس دغه کیس راغله او دینه علاوه 14 کیسونه نور دي. 14 کیسونو کې عمران خان باندې ټولنه سنگین کیس چې کم دی هغه 9 مئی چې هغه یې وسار کړی دی چې هغه کې کم نمونه تاسو کتای شي چې کله په توشخانه کې ولس کاله جیلی نو هغه به کم نمونه سزا مرتب کیږي یا مرتب شي یا فیصله شي وي، او دغه ته انتظار دی. خو اصل گیم چې کم دی اوس دی وخت کې تحریک انصاف د پاره اندرونی پاکستان کې چې کم دغه تاسو حالات ویني چې ډیر زیات موږ وایو چې سیاسي بحران دی او سیاسي یو بحران وجنه ټول مشکلات چې کم دي وخت کې را مخته شوي دي، خو اسټابلیشمنت هر طرف نه ګیرې کې راغلی دی. اصل ګیرې چې کومه ده بیا د افغانستان د صورتحال باندې راځم، خو اصل ګیرې کومه ده هغه چې کوم امریکا پالیسی ده، امریکا چې کوم پیس یو هغه جوړ کړو ډونالډ ټرمپ ځان ډېر زیات د امن او دی یو دایي ګڼي، خو اصل هغه گیم چې کوم جوړ کړی دی مسلمان ملکونه خپل منځ کې جنګولو او بیا اسرائیل په دغه کې چې کوم غټ پلان دی نو امریکا اسرائیل یو هغه د ایجنډا ده، نو په کم د پیس صورتحال په فلسطین کې چې وشو یا کم روان دي یا دې دپاره دوی وایي چې اوس مشترکه چې کوم فوجي دستي دي چې دا میلاو شي. زه په آسان ټکو کې ته وایم اوس کې به راځم تفصیل کې چې دا بیا هلته کې د امن کې کردار ادا کړي او هلته کې هغه جوړ کړي. خو اوس په دغه کې غونډې هم شوي دي چې د کې اویا ملکونو ته د وطنمې لاړې وې چا کې ترک او افغانستان نو افغانستان خو دي شمرینه او بل اخوا ترک چې کم دی هغه اسرائیل ویلو چې دا پکې دي کې نه وي، دا هم یو غټ هغه ده. بیا پاکستان نماینده هم شرکت کړی او همدغه شانې سعودي عرب نور څومره اسلامي ملک دي، خو په دغه کې اوس
پاکستان فیصله نه ده کړې، سعودي عرب نه ده کړې، څه ملکونو کړي ده چې هغه کې دا یورپن کنټریز یا نور چې هغه به خپل فوز لیګي غزا ته، خو پاکستان فیصله نه ده کړې. او وجه څه ده؟ وجه دا ده چې تاسو وینئ چې اسرائیل په هلته څه ونه کړل، یعنې څومره بمبري، څومره توپخانې، څومره جیټ تیارې یا نور هلته انساني قتل چې هغه مثال نه میلاویږي. خو هغه باوجود د حماس چې کم دی هغه 80% ډنچا چې کومه ده هغه 10% ورته خرابه کړې ده، خو 80% ډنچا هغه اوس هم مضبوطه ده. یو نیم کال چې کوم په هغه باندې جنګ صورتحال ولګولو، هغه باوجود هغه حماس ته هغه شانتې نقصان نه دی رسولی لکه حماس څومره نقصان هغو ته رسوي. خو دلته کې حماس نه علاوه چې دا خو یو فورس دی، یا موږ ورته جنګجو ویلی شو، فورس ورته ویلی شو، آرمي ورته ویلی شو، خو بل طرف ته ولس چې کوم فلسطین دی هغه ډېر تباه او برباد شول. لکه بالکل لکه دې نه زه څه اندازه ولګوم چې نه ماشومان بچ شول، نه بوډاګان بچ شول، نه کورونه بچ شول، خو حماس له اوسه پورې هغه خپل جهاد چې کوم دی هغه جاري ساتي. وجه دا ده چې حماس په ټول فلسطین دومره غټ خو نه ده غزا ده، خو هلته کې هغه داسې چې کوم زمیني هغه ورته وی سورنګې ورته وی نور څه وی هغه داسې جوړ کړي دي چې هغه ډېر زیات ځان محفوظ ساتي او ډېر طریقې سره خپل فایټ چې کوم دی هغه جاري ساتي. اوس اصل مقصد دا چې د حماس ختم کړی شي، چې حماس مکمل ډنچا ختمه کړی شي. دی د پاره دغه فورس چې کوم دی هغه مخته کوي او کوشش دا دی چې پاکستان، سعودي عرب یا نور اسلامي ممالک خاص کر پاکستان په فرنټ باندې راولي چې دا امن په بهانه باندې هلته کې حماس ډنچا ټوله ختمه کړي او هلته یو بل قسم حکومت یا داسې یو ډنچا جوړه کړي چې هغه خپل بس هغه اسرائیل قبضه کې دی، هر شی هغه کې وي، امریکا په قبضه کې وي. اوس دا اصل کې صورتحال دی چې پاکستان اوس پورې فیصله خو نه ده کړې، خو پاکستان په دې سخت حیران دی چې دینه اوس موږ اوزو څنګه، ولې چې دا خو ممکنه نشي کېدی چې حماس سره موږ مخامخ شو، یا حماس سره زموږ فورسز یا موږ پسې په شا نور فورسونه وي، یا موږ په شام وو او دا حماس ختم کوي، نو دا به څرنګه کېدی شي. دا ډېر لوی گیم دی چې دې کې ټول اسلامي ممالک باندې هغه خپل دا ختموي. نو دا ټیم کې پاکستان ډېر سخت په مشکل کې ګیر دی. او بل طرف ته تاسو ګورئ چې دغه ځای نه راغلی چې داعش والا یو اهم کمانډر چې سلطان عزیز کوم هغه ګرفتار کړی دی، دغه شانتې داعش خو د افغانستان طالبانو ته هم مطلوب دی، خو دلته اوس خبره دا ده چې دا دواړه ولې یو ځای نه میلاویږي او یو TTP په بهانه باندې دا ټول مشکل چې کوم دی هغه جوړ کړي دي. او دې وخت کې چې کوم معامله کیږي نو هغه کې ثبوت چې کوم دی هغه افغانستان راوځي او بیا پرون چې کوم تاسو لیدل چې افغان سفیر یې راوبللو، هغه ته یې باقاعده یو احتجاجي توګه باندې لیټر هم ورکړه چې دا تاسو ځمکې نه دغه د ثبوتونو سره دغه کاروایی کیږي. نو دا یو قسم دا ټینشن بل هغه جوړ کړی دی، په دې کې د امریکا لاس دی او سره انډیا چې کم دی اوبو بندولو سلسله بیا شروع کړې ده او انډیا بیا ټینشن کریټ کوي. نو پاکستان هر طرف نه راګیر دی، اندرونی بیرونی. دی وخت کې اوس صورتحال ټول کوم ګورو جنرال عاصم منیر چې دا ټول صورتحال څنګه قابو کې راولي او څنګه صورتحال دغه کیږي، دا به وخت ثابتوي چې دینه جوړیږي څه. خو حالات دی وخت کې انتهایی هر طرف نه خراب دي. بیا ورسره که اوس موږ ګورو چې کوم دغه د افغانستان سره دی جنجال په وجه باندې بورډرز بند کړي دي، چمن شو یا دا تورخم شو، د غټ تجارتي یو مرکز د پښتنو دپاره تجارانو دپاره یو په هغه کې اوس د خیبر پښتونخوا سرکري چې کوم ریکارډ راوتی دی نو 2.5 ارب روپۍ چې کوم دي هغه تر اوسه پورې هغو خزانې نقصان وکړو. اوس دا خو صرف هغه وړه ټیکسز دي، بیا چې کم دي تجارت عام تړل شوي خلک دي. نو تاسو خپل اندازه ولګوئ چې په اربونو روپو باندې د 2 میاشتو نه زیات وشو په دغه بندش و دا کاروبار بندش وجې نه چې نقصان کیږي. بیا اخ طرف ته د افغانستان خلکو هم دا شانتې صورتحال. نو دغه صورتحال سره دغه طریق انصاف هم ټول نه زیات هغه چې کوم نقصان رسی هغه پښتنو ته رسی. اوس دغه معامله کم طرف ته روانه ده یا کم طرف ته دا زور نسی، دغه به اخر حل سره وځي. اوس په حل باندې څوک نه پوهېږي او دلته کې خاص کر که مونږ ګورو چې پاکستان په دې وخت کې سخت مشکل کې دی. یعنی که اولس ډېر خبرونه نه خبرېږي ځان، خو خبرول پکار دي چې روان څه دي. اخر دې وخت کې یو عالمي سازش چې کوم دی هغه
تاسو په ښکاره باندې ګورئ چې اسرائیل چې کوم د غزا متعلق کوي د پیس امن په حوالې سره کوي، بل طرف ته افغانستان سره جنګوي، بل طرف ته اندروني چې کوم سازش هغه روان دی هغه کې هم سازشونه شامل دي. او دی وخت کې که تاسو وګورئ خیبر پښتونخوا 2 نوي چې کوم ممبران دي د اسمبلی په هغه کې به شمول دی وزیر الله سهیل دا هم موجود دی. هغه کې 80 کسان باندې مقدمات دي چې بې شمېر مقدمات دي چې دا 80 کسان اني ټایم سزا ورکول شي، نو اسمبلی ټوله ختمولی شي. دومره پورې ټول سازش چې کوم یا گیم چې کوم دی جوړ دی. نو اوس دی احتجاجونو یا دغه سلسله خو خپل ساتي، خو تاسو ګورئ الامین ګنډپور چې کوم سټرانګ اواز و هغه بند شو. اوس سهیل افریدي راوتی دی، سهیل افریدي باندې په خپله باندې مقدمات دي، اشتری ګرځوي او بار بار هغه کېږي، دا لږ لږ انډیکیشن ورکوي. اوس دغه صورتحال کې پاکستان حکومت یا ډانچا څنګه سروایول کوي، مخکې څه صورتحال روان دي، مونږ هم په ټینشن کې اچولي چې کوم خبر څنګه دی، څنګه یې شایع کړو او څنګه یې ورکړو. خو بهرحال زموږ کوم کوشش دی چې الیکشن رڼا یا تاسو ته په دې باندې صورتحال وضع کولو، نو تاسو نه به اجازه ته هم وغواړم او سره چې کوم ملګري دي هغو نه سپورټ هم غواړو چې تاسو کوم نمونه هغه وي رایې وي هغه هم سره شریکولی شئ. ډېره مننه، خوشحاله آباد اوسئ.